بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر زیاتو ګرانو قدرمنو مشرانو کشرانو حضور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ټول نه وړاندې زه سراج لالا ته په دغه پنځه کتابونو د هغې په مخکتن مبارکباد ورکوم. ماحول خو د مشاعرې نم دی او نه یم پوهېږي تاسو به ستړي مې یا د شعر په تاسو داسې په منیرجان ډېر عجیبه ډول راغی مشاعرې د سیال ته راورسېدې. دا خبره زه شعر کول غواړم چې ته به دلته په سټیج باندې شعرونه وې اول ته به زما څخه خلک تصویرونه وباسي یا به ته ضمیر به شعرونه وایي خلک به تاسو سره تصویرونه وباسي. نو مینو مو ډېره زیاته مننه. خو د پروګرامونو دا خوندونه رنګونه دا به نه خرابوو. مشاعرې دا زموږ مشرانو ډېرې درنې ساتلې وي. نو دا دستور به دروند ساتو. مشاعرې شعرونه دې ته به په دروند نظر ورو. صحیح ده که نه؟ خفه کېږئ مه. او نن زه تاسو ته بیخي تازه غزل یم. صحیح ده چې نوی بلکل چې نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده. نری نری دا زړه مې خوږېده او خوږېده. ستا یاد مې په سینه کې خورېده او خوږېده. لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده. لفظونه یې په شونډو ګډېده او خوږېده. سازونه یې له سترګو ورېده او خوږېده. جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده. جانان د مینې اور کې سوځېده او خوږېده. ارمان د وینې بټ کې ورتېده او خوږېده. دانشه ژوند رباب و غږېده او خوږېده. دانشه ژوند رباب و غږېده او خوږېده. دانشه د چا یاد و غځېده او خوږېده. باچا جي یو غزل ته ډالۍ چې خندل به دې د زړونو څه مرهم به دې کولی. خندل به دې د زړونو څه مرهم به دې کولی. منیرجانه لږ کار به دې کولی خو ډېر سم به دې کولی. خندل به دې د زړونو څه مرهم به دې کولی. لږ کار به دې کولی خو ډېر سم به دې کولی. او که نه راتلی جو خیر دی خو زما د زړه دپاره. که نه راتلی جو خیر دی خو زما د زړه دپاره. واده به دې کولی او قسم به دې کولی. او همزوی منم بیروزگاری وه خو کارونه پکې ډېرو. منم بیروزگاری وه خو کارونه پکې ډېرو. تعویض به دې کولی یا صدم به دې کولی. سراج لالا هېڅ غم مې در سره نه و چې لاړم نو پیدا شو. هېڅ غم مې در سره نه و چې لاړم نو پیدا شو. که غم مې در سره وې نو څه غم به دې کولی. ای خشوله دانیشه چې د مینې توبهګار شوې. کالک دادا تشیر علیکم مې لیده چې خشوله دانیشه چې د مینې توبهګار شوې. او څه ځان به دې وهلی او ماتم به دې کولی. ښه یو به راته ډالۍ یو نظم ویم تازه نظم چې که زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي. دا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي. نو ته څه وایې جانانه؟ که زما او ستا عمرونه دواړه یو شي واړه یو شي بیا تقسیم شي. دا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي. نو ته څه وایې جانانه؟ زه خو وایم ارمانه دا دې وشي بیا دې وشي. ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلیږي خو بس ته پې امین وایه او د زړه پې امین وایه. ما ته پته ده چې کېږي دا دعا به مې قبلیږي خو بس ته پې امین وایه او له زړه پې امین وایه. زه خبر یم بېشانه خدای په تا دې مهربانه. زه په تا باندې مین کړم او ما دومره مینه درکړه چې جهان مې درنه هېر کو. هر انسان مې درنه هېر کو. بل ارمان مې درنه هېر کو او خپل ځان مې درنه هېر کو. او ما دومره مینه درکړه چې جهان مې درنه هېر کو. هر انسان مې درنه هېر کو. بل ارمان مې درنه هېر کو او خپل ځان مې درنه هېر کړه. او تا بیرته دومره وکړه چې بیخي دې د خپل ځان کړم. تا په یو دوه کې حیران کړم. ودې نه وې خو جانانه تا شیرین کړم تا جانان کړم. نو ته څه وایې جانانه؟ نو ته څه وایې جانانه؟ زه خو وایم دا دې وشي چې زموږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي او نیم نیم شي. باچا صاحب دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تیر شي. دا عمرونه دومره ډېر شي چې عمرونه پکې تیر شي. هر یو رنګ مې درته وښیم هر یو رنګ دې را برسیر شي. ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي. سالار صاحب هر یو رنګ مې درته وښیم هر یو رنګ دې را برسیر شي. ستا دې واړه ارمانونه د اسمان د ستورو ډېر شي. زما هر یو استعداد دې ستا د هر ارمان چاپیر شي. چې وعدې ټول ایفا کم ټول خوبونه دې رښتیا کم. چې وادي ټول ایفا کم ټول خوبونه دې رښتیا کم. ته د زلفو غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کم.
چې وعدې ټولې ایفا کم ټول خوبونه دي رښتیا کم ته د زلفو غوټې واکې او زه ګل ورله پیدا کم هر ژوندی ارمان دې سر کم په هر مړ کې دې بوک سا کم هر ژوندی ارمان دې سر کم په هر مړ کې دې بوک سا کم چې دې څومره ارمان سر کم دومره نور درله پیدا کم نو ته څه وایې جانانه زه خو وایم دا دې وشي چې زمونږ عمرونه یو شي بیا تقسیم شي چې تقسیم شي یو نیم نیم شي چې نیم ستا شي نیم زما شي چې په کومه لمحه مرې ته هم په هغه لمحه مړ شم چې نه تا ته احساس وشي او نه ما ته احساس وشي چې تا زه په لار کې پرېښوم او ما ته په لار کې یو بل مقرره ده ها بیا ملګری وایي زما رومان نوم دی او یو نظم غزل یو دوه درې شعرونه وي چې هغه راته ډالۍ کړم نو نومان یې که رومان بس که رومان یې که نومان یې بس جانانې شعرونه به ډالۍ شي خبر یې ورځې کېږي چې رومان ته مې زړه کېږي ورځې کېږي چې رومان ته مې زړه کېږي خبر یې ورځې کېږي چې جانان ته مې زړه کېږي خبر یې ورځې کېږي په محراب باندې مین یم خبر یې ورځې کېږي په محراب باندې مین یم خبر یې ورځې کېږي چې اذان ته مې زړه کېږي امیر صاحب در نظر شم چې روزه کې در سزم خو امیر صاحب در نظر شم چې روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یو قربان یو بل مقرره به کوي یو بل مقرره هغې نه به واورې یو بل مقرره قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا څه در سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا څه در سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه منو زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکه بس مننه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي یو رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلې یو ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلې یو ته ما ضمانت ناخلې نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم معلمان به درله درکم پوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ځه له دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو برل بیا دې هم ډېره مننه چې په دود شو نو نه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې ځه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه ځه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دې خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه څلور شیشې نور رایاد شو نظم دوران کې تازه د شعرونه یم چې ګل دی که بورا مین گل که بورا مین یو دې خامخا مین گل که بورا مین یو دې خامخا مین ادم و په هوا مین مجنون و په لیلا مین گل که بورا مین یو دې خامخا مین ادم و په هوا مین مجنون و په لیلا مین دا مین او دا مین غر ټول تبا مین دا مین او
او دا مین غر شو ټول تبا مین ستا دانش پتا مین دا ملنګ رښتیا صحیح ده دواړه مو ویم بس دا دوم وختنی علم دی ګس وګو د خی ورته صحیح ده دا چې ستا د سترګو نم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډو لرکه څوک به وچی چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او زم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی او دا په تا باندې چې ګران یم نه په ما د خدای کرم بس په دې به بیا اجازه غواړم صحیح ده چې لالونه به مې بدې شو خو اوس را باندې ښه لګي لالونه به مې بدې شو خو اوس را باندې ښه لګي او کانونه به مې بدې شو خو اوس را باندې ښه لګي او ګوتې به مې غوږ ته کړې او نیغ به ترېنه تېر شومه ګوتې به مې غوږ ته کړې او نیغ به ترېنه تېر شومه سازونه به مې بدې شو خو اوس را باندې ښه لګي او چې ته وایې چې وایې که جوکو مې خوشحاله یم سلام صاحب چېرته ته ډالۍ چې ته وایې چې وایې که جوکو مې خوشحاله یم کارونه به مې بدې شو اوس را باندې ښه لګي او چې تا به زه نه کېښودو او ودې خندل ښکلي شو چې تا به زه نه کېښوده او ودې خندل ښکلي شو خالونه به مې بدې شو اوس را باندې ښه لګي او دا ډېره موده کېږي چې یو تا په خوب کې وینمه دا ډېره موده کېږي چې یو تا په خوب کې وینمه خوبونه به مې بدې شو اوس را باندې ښه لګي او پیغام یې رالیږلی دی چې دا دانش ته ووایه پیغام یې رالیږلی دی چې دا دانش ته ووایه شعرونه به مې بدې شو اوس را باندې ښه لګي دینه د مشاعره به ختمه ګوزله ناسې ملته به ووایي راځه نه نه برل بخښنه به وغواړم وخت د ماحول هم داسې شعر نه دی خو داسې